درنو لیدونکو په سلامونه او نیکو هیلو مهرکلی کوم. زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سر ټکو ته. د ترهګرو ډلو په نوملړ کې د حقاني شبکې د نوم د شاملېدو لپاره د یو شمېر امریکایي قانون جوړونکو غوښتنه. د افغانستان په کورنیو چارو کې د ګاونډیو هیوادونو د لاسوهنې په وړاندې د افغانستان د علماو شورا غبرګون، او د ایران د اټومي فعالیتونو په بندېدو د اروپایي اتحادیې د بهرني سیاست د مسؤلې ټینګار. اوس هم بشپړ خبرونه. یو شمېر امریکایي قانون جوړونکي د ترهګرو ډلو په لیست کې د حقاني شبکې د نوم د شاملېدو غوښتونکي شوي دي. د امریکا متحده ایالاتونو کانګرس او د ولسي جرګې د استخباراتي کمیټو غړو د دغه هیواد د بهرنیو چارو له وزارت څخه غوښتي دي چې ډېر ژر د بهرنیو ترهګرو په نوملړ کې د حقاني شبکه شامله کړي. د دغو کمیټو ډېری غړي چې په دې وروستیو کې له افغانستان نه له سفره بېرته ستانه شوي دي، د حقاني شبکه د افغان حکومت او بهرنیو ځواکونو په وړاندې په خونړیو بریدونو کې په لاس لرلو تورنوي. د امریکا د کانګرس په استخباراتي کمیټو کې د جمهوري غوښتونکو او ډیموکراټانو مشرانو د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلینټن ته په یوه لیک کې ویلي، افغانستان ته په وروستي سفر کې یو ځل بیا درکړي چې د حقاني ډله یوه جدي اندېښنه ده. امریکایي چارواکي د حقاني ډلې پر سفارتونو او د افغانستان پر پارلمان په بریدونو کې په لاس لرلو تورنوي. دا روښانه ده چې د حقاني ډله په کابل کې د امریکا د ګټو پر خلاف خپلو مرګونی بریدونو ته دوام ورکوي، او دا ډله په سیمه کې د نارینهو، ښځو او ماشومانو ګواښلو ته دوام ورکوي. په دې لیک کې راغلي، د اوباما اداره په داسې حال کې چې هڅه کوي په افغانستان کې له مخالفو ډلو په تیره بیا طالبانو سره سوله وکړي، شاید چې د ترهګرو په نوملړ کې د حقاني ډلې د راوستو لپاره لیوالتیا ونه لري. خو په کابل کې د امریکا سفیر راین کراکر تیره اونۍ امریکایي قانون جوړونکو ته ویل، د تیر میلادي کال په وروستیو کې له دغو مستقیمو خبرو سره د ولسمشر کرزي له مخالفت وروسته دغه راز خبرې نه دي ترسره سوي. له بلې خوا ځینې کارپوهان وایي که دا کار وسي په افغانستان کې د جګړې د دوام د مخنیوي لپاره به مثبت ګام وي. قانونګزاران امریکایي میخوان فشار سر حکومت خود بیندازند تا اینا را از مذاکرات با اینا صرف نظر کنند و اینا را به یک گروه تروریستی بین المللی بشناسند. در او حالت اینا میتونند فشاری برای پاکستان باشه که پاکستان ناگزیر میشه که از اینا حمایت نکنند. در صورتی حمایت کردن پاکستانی ها هم از گروه حقانی، خود پاکستان هم میتونند در لیستی عامیان تروریسم به حساب بیاید. اگر خواست قانونگذاران استخبارات ایالات متحده آمریکا مورد تایید کانگریس قرار بگیره، فکر میکنم که موضوع بسیار جدی میشوه و ممکن است که وضع بسیار تیره شوه و شبکه آقای حقانی را اگر اینا مهار نکنن شاید اونا مشکلات ها و جنجال های کلانی را در حوزه نفوذ ایالات متحده آمریکا در افغانستان و در بعضی جاهای دیگه ایجاد بکنن. لابلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویانده د امریکایي قانون جوړونکو د دې لیک د ترلاسه کولو خبر ورکوي، او وایي د بهرنیو ترهګرو په نوملړ کې د حقاني ډلې د نوم پر زیاتولو غور کیږي. خو نوموړی زیاتوي، د حقاني ډلې د ډېری مهمو قومندانانو نومونه تر دې مخکې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په تور نوملړ کې ځای سوي دي. له دې مخکې د امریکا د پوځ لوی درستیز حقاني د پاکستان د ISI سازمان واقعي مچ بللی وو. د افغانستان د علماو سرتاسری شورا د افغانستان په کورنیو چارو کې د نورو هیوادونو لاسوهنه غندي. دغه شورا وایي هماغه شان چې افغان ولس د امریکا متحده ایالاتونو حاکمیت نه مني، نورو هیوادونو ته هم حق نه ورکوي چې د افغانستان په چارو کې مداخله وکړي. اخوا د ولسي جرګې د نړیوالو اړیکو کمیسیون د کابل او واشنگټن ترمنځ د ستراتیژیک هوکړه لیک له تاییدولو خبر ورکوي، او وایي چې د ولسي جرګې استازي به هیڅ کله د افغانستان ملي ګټې د پردیو هیوادونو د ګټو قرباني نه کړي.
له هغې وروسته چې په کابل کې د ایران سفیر د مشرانو جرګې له رئیس څخه وغوښتل دغه جرګه د کابل او واشنګټن ترمنځ موافقه تصویب نه کړي، د افغانستان د علماو سره سیري شورا لاس وهونکو هیوادونو ته خبرداری ورکوي او وایي هیڅ هیواد حق نه لري چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. دغه شورا ټینګار کوي افغانستان به هیڅ هیواد ته اجازه ورنه کړي چې د دوی د برخلیک په اړه تصمیم ونیسي. لکه څنګه چې د افغانستان مسلمان او پر ازادۍ مئین ملت د امریکا برلاسي او حاکمیت نه مني، د گاونډي او هوادونو مداخله هم په کلکه غندي، هیڅوک دا حق نه لري چې زمنګ پر خلیق وټاکي او زمنګ خپلواکي او ملي حاکمیت ته پسپک وګوري. د افغانستان مسلمان ملت په وسنۍ شرایطو کې لبل هر وخت نه زیات یووالي، تفاهم، سولیز استوګنی او یو بل منلو او زغملو ته اړ دي. نو ځکه هر ډول غیر مسولانه څرګندونه د افغانستان د مسلمانو خلکو د حق، جهاد او د افغانستان له لوړو ګټو سره په ټکر کې دي. لا بلې خوا د ولسي جرګې د نړیوالو اړیکو د کمیسیون ځینې غړي د دې موافقې د تاییدولو خبره کوي او وایي دغه موافقه په جدي توګه د نوموړي کمیسیون لخوا څیړل شوې ده. دوی زیاتوي دا موافقه د هغو د سیسو د مخنیوي لپاره چې په اوسني وخت کې د ګاونډیو هیوادونو لخوا د افغانستان پر خلاف روانې دي اغیزمنه ده. بعد از اینکه نظریات جمع شوه اکثریت اعضا برش رای مثبت خواهد داد، به خاطر که یک دو سه مورد بسیار کوچکی که در او هست او قابل بحث است. ما امیدوار هستیم که حکومت در آینده یک سال بعد که قرارداد نظامی را برای ایالات متحده امریکا امضا میکنه امو نظریات در او فیصله نامه یا قرارداد بگنجد. وقتی که سر تا پا چارچوب محتوای از دوره، هم از نگاه سیاسی، هم از نگاه نظامی امنیتی، هم از نگاه اقتصادی مطالعه کردیم، به این نظر رسیدیم اکثریت قاطع اعضای کمیسیون که سند باید تصویب بشه. د ولسی جرګې د نړیوالو اړیکو کمیسیون وایي د کابل او واشنگټن ترمنځ موافقه په اوسني وخت کې د دې جرګې د 13 کمیسیونو لخوا د څیړلو په حال کې ده او د روانې اونۍ تر پای به د تصویب لپاره عمومي غونډې ته ولیږل شي. افغانستان چمتو دی د کابل په غونډه کې د ټولې سیمې له هیوادونو سره په روښانه ډول خبرې وکړي او مشوره واخلي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین وایي چې ټاکل شوې د کابل غونډه تر راتلونکې یوې میاشتې پورې په کابل کې ترسره شي. دغه غونډه د سږ کال مهمو سیاسي پیښو څخه ګڼي. اخوا نوموړی ټینګار کوي چې د سیمې هیوادونو له سیاسي همکارۍ پرته به په افغانستان کې د ثبات راتلل ډیر ستونزمن وي. د استانبول د ناستې د ژمنو دوام به د کابل په غونډه کې تعقیب شي. په دې غونډه کې د سیمې د هیوادونو ټولو اندېښنو ته د کابل لخوا ځواب ورکول کیږي او تمه کیږي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د ستراتیژیک موافقې د لاسلیک په اړه د ځینو ګاونډیو هیوادونو اندېښنو ته هم ځواب وویل شي. افغانستان حاضر است به عنوان همسایه های نیک، به عنوان دوستای خوب، ما همیشه مسائل خود در مورد وضعیت افغانستان، در مورد پروسه سیاسی در افغانستان، در مورد جنگ با تروریسم در افغانستان، در مورد رابطه افغانستان با جامعه بین المللی، با ایالات متحده امریکا، در تمام از این مسائل حاضر است که بسیار با فکر باز و با وضعیت صحبت داشته باشه. د سیمه د هیوادونو ترمنځ سیاسي همکاري پیکه کیدل هم په افغانستان کې د بی ثباتی یو لامل بلل کیږي. اگر قرار است در مورد مسئله ثبات افغانستان، در مسئله امنیت افغانستان و رفاه افغانستان قدم های جدی را در سطح منطقه برداریم، ما به این نتیجه رسیدیم که موضوع مسائل سیاسی را در منطقه هم باید مورد توجه قرار بدهیم و ناممکن است که آدم از پهلوی از این مسائل بگذره. لدیم که هم ناتو ویلیو په افغانستان کې د سولې او ثبات ټینګښت ته پاکستان جدي همکاریو ته اړتیا لري. وبلیدل شي چې په افغانستان کې د ثبات درامنځته کېدو لپاره به د کابل د غونډې ژمنې تر کومه بریده ګټورې وي. ټاکل شوی ثبات د لیک درېمه لړۍ د ولسمشر کرزي لخوا اعلان شي. که څه هم تر اوسه روښانه نه ده چې په دغه لړۍ کې د هیواد کومې سیمې شاملې دي، خو ایصاف د هرې ممکنې لارې د افغانستان د امنیت د ټینګښت لپاره د افغان ځواکونو پر پیاوړتیا ټینګار کوي. د ایصاف ویان په هیواد کې د ایصاف د ماموریت له لومړنیو مهمو موخو څخه د افغان ځواکونو لخوا د افغانستان دفاع ګڼي. افغان ځواکونو ته د لیږد د بهیر درېیم پړاو په داسې حال کې ترسره کیږي چې په دې اړه تل د ستونزو خبرې کیږي.
لدې مخکې لوړ پوړو افغان، امریکایي او د ناټو چارواکو ویلي دغه پړاو به له یو لړ ننګونو سره مخامخ وي، خو دا ستونزې د اورېدو وړ دي. Brigadier General Karsten Jakobsen موږ مجبور یو چې هر ممکن ګام پورته کړو ترڅو افغان ځواکونه وکولای شي له خپلو خلکو او هیواد څخه ساتنه وکړي، ځکه دا په افغانستان کې د ایساف لومړنۍ موخه او مهم ماموریت دی. په دې وروستیو کې د بهرنیانو او افغانانو لخوا د هیواد د امنیت د ټینګښ لپاره پر افغان ځواکونو باور زیات شوی دی. The civilian population to believe ملکی افغانان باور لري چې د هغوی امنیتی ځواکونه کولای شي د دوی امنیت وساتي. موږ ډېر ډاډمن یو چې کولای شي تر څو راتلونکو دوو تر دوه نیمو کلونو پورې د ټول افغانستان مسؤلیت افغان ځواکونو ته وسپارو. له دې ټولو سره سره تر اوسه له 2014 میلادي کال وروسته د افغان پوځیانو لخوا د ټول هیواد د امنیت د ساتلو په اړه اندېښنې موجودې دي، ځکه دغه ځواکونه تر اوسه په درنو وسلو لکه الوتکو او چنګونو سنبال نه دي. که څه هم ناټو د دغو ځواکونو د سنبالتیا او روزنې لپاره پر اوږدمهاله همکاري ټینګار کړی دی. په برېټانیا کې د حساب ورکونې یوې نړیوالې کمپنۍ د کابل بانک په ماتې کې تورن شوی دی. د برېټانوي انډیپېنډنټ ورځپاڼې لیکلي چې د افغانستان حکومت ممکن د کابل بانک په ماتې کې د لاس لرلو په تور په پاکستان کې د دغې کمپنۍ یوه څانګه تر قانوني څار لاندې راولي. اخوا د مالیې وزارت وایي چې دغې برېټانوي کمپنۍ له کابل بانک سره همکاري درلوده او خپله دنده یې په سمه توګه نه ده ترسره کړې. د کابل بانک کړکیچ په وروستیو کلونو کې په بېلابېلو ډولونو مطرح شوی دی. دا ځل په دې کړکیچ کې د برېټانیا او نړیوال مالي شرکت هم ښکېل بل شوی دی. انډیپېنډنټ ورځپاڼې لیکلي د کابل بانک رسوي د ولسمشر کرزي په حکومت کې د پراخ فساد د شتون بوږنوونکې بېلګه ګڼل کېږي. له بل خوا د کرول اسوسییټد څېړونکې ډله د افغانستان د مالیې د وزیر عمر زاخیلوال له خولې د کابل بانک د کړکیچ په اړه خپلې څېړنې په دې توګه بیانوي. ګمان کېږي چې د افغان حکومت لخوا به د دې شرکت په وړاندې یو قانوني اقدام ترسره شي. فکر کوم د قانوني اقدام لپاره په دې محرمانه رپورټ کې کافي اسناد موجود دي. دا واقعیت دی چې د افغانستان بانک یوه څارونکي څانګه په دې مسله کې ناکامه شوې ده. خو پرایس واټر هاوس کوپرس شرکت کابل بانک ته ویلي وو چې د مات له کوم کړکیچ سره مخامخ نه دی، او دا کار د دې لامل شو چې د افغانستان بانک څارونکي برخه په کابل بانک کې د کړکیچ د نښو د په ګوته کولو لپاره ناکام شي. انډیپېنډنټ ورځپاڼه په خپله څېړنه کې چې په یو مهرمانه ریپورټ کې د کابل بانک د رسوی په اړه د دې شرکت د څارونکي پر کار سختې نیوکه کړې زیاتوي، دې شرکت د یوې اوږدې مودې لپاره د کابل بانک له حسابونو څخه څارنه کړې ده. له بل خوا د مالی وزارت مطبوعاتي سلاکار د کابل بانک د کړکیچ په اړه تلونیو سا داسې وایي: د دې قسمت دو اکتور مهم، یکی پرایس واټر هاوس کوپر و یکی هم تفتیش بانک مرکزی، دو اداره هستند که مقصر هستند. یا ایست که اینا نتانستند با وقت علائم خطر رو ببینند که دلال برای بکفایتشان میکنه، و یا ایست که اینا علائم دیده بودند و نخواستند که با حکومت افغانستان شریک بسازنش، که در صورت به شراکت جرمشان اطلاق میکنه. دی شرکت دیو بیانیه په خبرولو سره ویلی نموره شرکت په داسې دریز کې نه ده چې په دې هکله څه ووایي، ځکه د کرول د څېړونکې ادارې په څېړنه کې ونډه نه لرله او د هغې له پایلو سره هم موافقه نه ده. له بلې خوا دغه برېټانوي ورځپاڼه لیکي داسې ادعا کېږي چې یو شمېر کسان چې د کابل بانک په رسوایۍ کې د لاس لرلو په تور نیول شوي بیرته خوشي شوي دي. نن له غرمې وروسته د درېو بجو په شاوخوا کې د هلمند ولایت په نهر السراج سیمه کې د پولیسو د پنځم کنډک د دوو تنو سرتیرو په برېټانوي ځواکونو ډزې کړې چې په پایله کې دوه برېټانوي سرتیري ووژل شول. د هلمند د امنیت قمندانۍ ویان فرید احمد فرهنګ د پیښې پخلی کوي او زیاتوي چې د برېټانوي ځواکونو په ځوابي ډزو کې یو پولیس وژل شوی او یو تن په داسې حال کې په تیښته بریالی شو چې ټپي و. همداراز په هلمند کې د ولایتي بیا رغونې ډلې مطبوعاتي مسؤول د پیښې پخلی کوي او وایي په دې اړه څېړنې روانې دي. په کابل هم د ایساف مطبوعاتي دفتر د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په سویل کې د خپلو دوو سرتیرو د وژلو خبر ورکړې. درانو لیدونکو، کورني خبرونه پای ته ورسېدل. له لږې شېبې وروسته به وګورئ چې په نړۍ کې څه تیریږي. نړیوالو خبرونو ته خراغلاست. د اروپا اتحادیې د بهرني سیاست مسؤوله یو ځل بیا د ایران د اټومي فعالیتونو په درېدو ټینګار کوي.
کاترین شتون د اټومي پروګرام په اړه له ایران سره د 15+1 ډلې خبرو اترو دوهم پړاو ته هیله منده ده او وایي چې نوموړي هیله منده ده تر څو دغه خبرې اترې د ایران د جنجالي اټومي فعالیتونو په بندېدو پای ته ورسي. د اروپایي اتحادیې د بهرني سیاست مسؤوله د ایران د اټومي فعالیتونو درول یو اړتیا بولي. کاترین شتون وایي هغه هیل لري تر څو د ایران او 15+1 ډلې هیوادونو ترمنځ د ایران د اټومي مسلې پر سر خبرې مثبتې پایلې ولري. زما موخه دا ده چې راتلونکي اټومي خبرې د ایران د اټومي وسلو د پروګرام د بندېدو پیلامه شي. په همدې حال کې د ایران ولسمشر د خپل اټومي پروګرام په اړه د نړیوال فشارونو پر وړاندې پر مقاومت ټینګار کوي. محمود احمدینژاد وایي چې ایران به د نړیوالو بندیزونو په وړاندې تسلیم نه شي. دا وینا په داسې حال کېږي چې د ایران او 15+1 ډلې هیوادونو ترمنځ د ایران د اټومي مسلې پر سر خبرې په 13 میلادي میاشت کې په ترکیه کې له سره پیل شوي او ټاکل شوې د دغه پړاو دوهم مرحله د روانې میلادي میاشتې په 23 د بغداد په ښار کې ترسره شي. په چین کې د زورورو بادونو او سیلاونو له امله 13 تنه وژل شوي او 19 نور ټپیان شوي دي. چینایي چارواکي وایي چې د دغه هیواد په شمال لویدیځ کې زورورو بادونو او له هغو سره سم د سیلاونو په ارزاني زیانونو سربیره مالي تاوانونه هم اړولي دي. په نیوزیلند کې په یوې ترافیکي پیښه کې 3 تنه امریکایي محصلین وژل شوي او 15 نور ټپیان شوي دي. د نیوزیلند د چارواکو په وینا دغه پیښه هغه مهال وشوه چې د دغو زده کوونکو موټر له یو بل موټر سره ولګېده. دغه کسان د بوستون پوهنتون محصلین وو او د یو ښوونی سفر لپاره نیوزیلند ته تللي وو. قدرمنو لیدونکو، زموږ د نن شپې خبري ساعت په همدې ځای پای ته ورسېدو. له پاملرنې څخه مو مننه کوم.